السلام علیکم ستړي مسئ جوړ په خیر له سکون نومو د دې ساعت لنډو وروستیو خبرونو ترکلی زه حافظ احمد نصرت یم. دفاع وزارت وايي افغان ځواکونو د ډیورن پر ضد کرښې پورې غاړې د شریرو عناصرو پټنځایونه په نښه کړي دي. د دفاع وزارت وایند عنایت الله خراساني په یوه پیغام کې ویلي چې افغان پولیسو ځواکونو د هیواد د سویل ختیځ له استقامته د ډیورن پر ضد کرښې بلې خوا په څو نقطو کې د هغو شریرو عناصرو او د دوی د ملاتړ کوونکو پر پټنځایونو او مرکزونو انتقامي بریدونه ترسره کړي دي چې افغانستان کې یې بریدونه تنظیمول. دغه وزارت د اوښتو زیانونو په اړه شمیرې نه دي خپرې کړي. لغمان کې د $1 ملیون په لګښت 15 کانالونه جوړ شوي دي. د لغمان د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلینو ویلي دي چې د سیندونو د اوبو مهارولو او کرنیزو ځمکو ته د اوبو د رسولو په موخه یې تر اوسه د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د $1 ملیون په لګښت 15 کانالونه جوړ کړي دي چې ځینې یې بشپړ شوي دي او د ځینو د جوړېدو چارې روانې دي چې زرګونه جریبه ځمکې د خړوبولو وړتیا لري. غزنی پوهنتون کې د یو شمېر پروژو چارې پیل شوي دي. د مسؤلینو په خبره د مال د 10 میلیون افغانیو په لګښت یو څېړنیز فارم د محصلینو لپاره توامخانه د شنو سیمو او احاطوي دیوالونو جوړولو چارې روانې دي چې ډېر ژر به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. کرکټ کې به واورئ چې رحمت شاه د زیمبابوې خلاف روانه ټیسټ لوبه کې سلیزه جوړه کړل. د ملي لوبډلې پیاوړي توپوهونکي رحمت شاه زرمتي د زیمبابوې پر وړاندې روانه لوبه کې د یوې غورې توپوهنې په ترڅ کې سلیزه جوړه کړل. دا په ټیسټ کرکټ کې د نوموړي دویمه سلیزه ده چې د افغان لوبډلې په ګټه یې جوړوي. له هېواده بهر به واورئ اوکراین له سوریې سره د 500 ټنه غنمو مرسته وکړل. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي ویلي چې هېواد یې د بشري مرستو په چوکاټ کې سوریې ته 500 ټنه غنم واستول. دغه مرسته د خوړو نړیوال پروګرام په همکارۍ د سوریې د خلکو د ملاتړ لپاره ترسره کیږي. زلنسکي ویلي چې دغه مرسته به په راتلونکو اونیو کې د 250 کورنیو یا شاوخوا 180,000 کسانو ترمنځ وویشل شي. هر کڅوړه 15 کیلوګرامه وزن لري او کولی شي چې د یوه 15 کسیزې کورنۍ اړتیاوې د یوې میاشتې لپاره ورپوره کړي. دا له سکون نه د دې ساعت لنډ وروستي او مهم خبرونه زموږ روانې خپرونې واورئ. ساعت په ساعت له تازه کره او مهمو مسلو ځان خبر کړئ.